قدرمنو لیدونکو سلام محمد نسیم پختونی يم تا او تاسو په درانه چوپړ کیم قدرمنو لیدونکو د جاج د نړيخ پرونی موضوع ده او اي سي يا اسلامي همکارو یو سازمان د اسلامي همکارو یو سازمان دره منتکیدو موخه څه و د کم اهداف لپاره دغه سازمان رامنتسو او همدارس آیا دغه اهداف ترلاسه سوي او یا څومره پرمختک سوي او او دغه سازمان پر وړاندې ننګونې او یا هم خندونه سدي ولې دغه سازمانونه توانېد چې په اسلامي نړۍ کې اغه کمستون چې دی, دی اغه تا حلاره ولټوي د هم دغه موضوع د لاسېډول لپاره منګسره پوسټوډیو کې ملمدې خاغه له حسین مبارک نړېوالو چارو شینون کې هم دا راز اماراتو کې منګسره ملمدې خاغه له الانور سیلا د سیاسي چارو کارپو تاسو دوه ته تا هرکله وایم سلام علیکم خیروسی خراغلي ډیرمانه نسې لپاره سه مخکله دي چې بحث ترلاسه زمو همکار زبی الله مساخل راپور چمتو کړي ستاسو په مرطره دا اسلامي حیواناتو د همکارو سازمان یا کانفرنس د اسلامي حیواناتو د همکارو سازمان لمګرو ملتونو ورسته پنړي کې د حیواناتو ترمنځ دویم لوی سازمان دی دغه سازمان د 1998 سپټمبر په 15 وشته نیټه د مورکو په مرکز روباتخار کې د غنو اسلامي هوادوونو د مشانو ترمنس په جوړشوي سره مشر زکی رامنسته شو د اسلامي هوادوونو د همکارو سازمان لمړی 15 هوادوونو د غړو په توګه درلودل خو سې د غړو شمیر په څلور لوې وچو کې و 5 هوادوونو ترسيږي د اسلامي هوادونو دھامکارو یو سازمان ادا کوي چې د اسلامي نړۍ شریک غاک دی او د ملګرو ملتونو په ګډون لنورو سازمانونو سره په ګډه په نړۍ کې د شخړو او جګړو لمنځ وړلو او د سولې په پیښو کې کول سره د اسلامي هوادونو د ګټو خونديتوب لپاره کار کوي دغه سازمان همدارز ادا کوي چې په نړۍ کې د اسلام مسلمانانو پر وړاندې د ناسمو افکارو لمنځ وړلو او د یو 1.5 مليارد مسلمانانو ترمز د یووالي راوستول لپاره په ریښتینی ډول هغه کارونه کوي چې د دوی زړونه پر یو ځای کیږي د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان په لومړي سر کې د سورې لپاره کار کاوه خووسی خپل فعالیتونه پراخ کړی دي د دې سازمان غړي هیوادونه او یو لبل سره په سوداګری اقتصاد کلتور مدنيت خوونه او بشري چارو کې هم رستي کوي د اسلامي هوادونو د همکاري او سازمان یو شعار هم ده هم دي چې وای په نړیواله کچه د خپل وغړو هوادونو د سوداګرۍ ساتنه کوي د اسلامي هوادونو د همکاري او سازمان غړي یو بل سره د یو ټاکل شوی منشور لمخي همکاري کوي د اسلامي هوادونو د همکاري او سازمان څنګه یا جوړه د اسلامي هوادونو سازمان لري مهم جوړښتونه لري اسلامي سرمشريزه د وزیرانو شورا او عمومي سكرتاریا اسلامي سرمشريزه دغه سرمشريزه په هرو دریو کلونو کې د سازمان دغه هوادوونو د پچا یانو او مشران ترمنس جوړیږي چې پریاوشمیر مهم مسلو پریکړي او دستونزو دحال په مخه لارخوونه کوي د بهراني چارو د وزیرانو شورا دغه شورا هر کال جوړیږي او د سازمان دغه هوادونو د بهرنۍ چارو وزیران پکې د عمومي پالیسیو پر پلي کولو بحثونه کوي عمومي سرتاریت د اسلامي هوادونو د همکارۍ سازمان عمومي سرتاریت چې دغه سازمان د اجرائيه ارګان باندې لري د سعودي عربستان په جدخه خړ کې دی دغه دا سرتاریت د سازمان د غړو هوادونو د مشرانو او بهراني چاروازیرانو پریکړه عملي کوي لديدريو مهمه جوړښتونه پرته د اسلامي هوادونو د همکاري او سازمان یو شمیر کمیټي هم لري چې ځانګړي دند پر مخ کوي د اسلامي هوادونو د همکاري او سازمان لاسته راوړنه د اسلامي هوادونو د همکاري او سازمان په لومړی وختونو کې د پام ورلا سره ورنې نه درلودي خو په نو لساوګه کال کې کلا چې د اردن او د فلسطین د ازادۍ ډلې ترمنس نخه پایل شو نو د اسلامي هوادونو د همکاري سازمان او عرب لیگ دغه جګړه په سولۍ زتوګه پاتوره شوه دا هڅه د سعودي عربستان د هغ مهال د پاچا فیصل بن عبد العزيز السعود او د مصر ولسمشر کمال عبد الناصر په مشرۍ ترسره شوه د اسلامي هوادونو د همکاري سازمان همدارس په رسمي ډول پر پا پاکستان بنګلاديش رسمي پیژندلو کې هم سترولو به ولدی کل کله چې بنګلاديش له پاکستان سره جلا شو نو اسلامي نړۍ چې په سر کې د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمانو پر اسلام آباد فشارونه راوړل چې بنګلاديش د یو خپلواک هیواد په توګه په رسمیت وپیژني د اسلامي هواډونو د همکارو سازمان له فلسطین سره د اسرایلو او کشمیر شخړې هم اواري کړې دي د دې ترڅنګ دغه سازمان په اسلامي هواډونو کې یو کشمیر نورې لاس تر اوڑنې حملري خوتروسه په دې نه د توانېدله چې په اسلامي نړۍ کې لګیدل او ملګري بیا هم خره غلاسته سیلاب صاحب کلمړی پښتني تاسو څخه وکوه چې د سازمان اهداف وتا سمره په ګډه کار شوي البته د اسلامي هوادونو لخوا او فعالیتونه څنګه ارزوي تاسو سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د خو یو ډیره پراخه موضوع ده د اسلامي تعاون تنظیم چې په جده کې اوس فعلاً مقر ده د 1998 کال کې په دې خاطر جوړ شوی چې اسرائیل نو لاسو وشپیتم کال جنگ نو ورسته نسې د اقصا ته اوره شولې تاسو ته معلومات دی چې پټول اسلامین اړيکه هغه وخت کې رهبران لېډران ولسونه په یو موضوع کې په حرکت راځي چې کله دوی پويشي چې یو واقعي په خشبه دا دغه واقعیو د پره دوی باید لازم تدابیر ونیسي نو د طیرو اتسل وخت کو کالو راهي چې کله دا کانفرنس جوړ شو اول په مراکش کې د ریبات په خار کې د دې اولنۍ غونډه په امده خاطر وچی عربي رهبران مشران مسلمانان یو داسي پیغام جوړ کړ چې د غې د دفاع د خاطر د پیو دسترخان راټول شي او هغه پیغام مسجد الاقصا یا بیت المقدس یا د قبه الصخره جماعت په فلسطین کې لري یا د الاقصا جماعت په خوا کې د غواړه موجوداني د دې د پاره شعار وټاکل شو چې به مو مؤقتی مرکز ورته په جده کې جوړو ترڅو چې بیرته به فلسطینیان یا عموما مسلمانان په شریکه سره فلسطین کې بیت المقدس آزاد کړی او بیا وريدي تنظیم مرکزی دفتر بیت المقدس ته انتقال کړي نو په تیراتو سلسله وختو اکلونو کې چې هغه مشکلات راوسته شي هغه داري چې اول خو د سر مصریزي غونډې په هر دری او کاله کېږي د دې کاله د اسلامي نړی د دار دا اقام مشکلات نه ډک وطن چې هغه د مراکش نه نیولې تر انډونېزیا فلیپینې پورې غزیدلې ساحه ولري هغه 1.8 مليارد د نفوس ولري هغه په داسې ملکونو تقسیم چې په افریقا اروپا اسیا کې ټول دری وړو غټ برازیمونو کې تقسیم شوی خلک ولري د دې لپاره هدف ټاکل او بیغاملي کول دا یو څو تخنیکی ستونزې لري او غټه ستونزې ده چې د دې ټولو اسلامي نړی رهبران د دوی زاویې فرق کوي د دوی فکر فرق کوي ارخ کئته من اسلامي نړی ته د کومي زاویې نه وګورو نو, نو اهداف خود فلستین د آزادۍ د خپل ساتنې لپاره ټاکل شوی او هغه تر اوسه پورې نه دی لاس تر اغلې بیا د دین او ورسته د غختل چې د اسلامي تنظیمی د ټولي اسلامي نړی دی یو مشترک اواز په هیڅ ثاني په یو ممبر په هیڅ باندې استعمال کړی هر اور درې وکاله کید د یو غونډي سرمشريزه تر اوسه پورې ډیر لس غونډې کړي د 1980 کال راهيسي نو په نه شپې ته کال نن تر تاسو لې ښه حالو کې دلته تاسو لې قسمه واقعي پیښې شې ودي مثلا د هندستان پا پا او پاکستان جنګ وشو په 1947 کال کې په 1978 کال کې په افغانستان کې د خلک دیموکراټیک ګوند کو د تاو کړل روسان په افغانستان را لې یو کال روسه دغې نو روسه په عراق په کوویت باندې حمله وکړه د عراق او ایران جنګ پیښ شو او امریکا راغله عراق په مخک پرپسي انداره تاسیو کتل چې سوریه تیکا تیکا شوله عراق کې جګ روان دی په سوریه کې روان دی لیبییا نه امن نه دا سودان تقسیم شولو یمن کې جګ روان دی نو اسلامي نړۍ د شرق نه تر غربه پورې په پو جنګونو کې اخته هغه اهداف او مقاصد چې اسلامي منظمه التعاون الاسلاميه اسلامي بین المللي تنظیم ځان ته تا ټاکلیو حقيقه کوي اوس لا ستراغلی وی چې د مسلمانان رهبران په یوځل سره کینی په هغې کې به داسې وسه اهداف لا ستراغلی وی چې تو اسلامي نړی د پرمختګ لپاره یو پر مشترك پلان جوړ شي کافی کارونه تقریبا په 30 اټصل وی خلونه کې هم شوې دي د مختلف اورګانونو جوړ کړی دي مختلف خلک پکې سلا سلا د دغس د د کیفیت له له دا او د کمیت له له دا دغس یو سازمان چې 50 غړي هوادونول لري او هغه په د دې د نړي اویا سلنه او د انرژي وسایل د دوی سره او مدار سلوي خلنه خامواد دوی په واکې هغه عوامل سوچی دغه سازمانونه توانید اغه کوم اهداف چې لومړی اهداف خو دا چې ورستې دینه چې په بیت المقدس په باندې بریدو سو دغه لومړن بیا ورسته ډیر غټ غټ اهداف ټاکل سو دی اومه ترمن دی او اومه اغه کوم شعار چې په تعلیمي برخه کې د ټکنالوژي په برخه کې د امن او د سوکاله او د هارموني د نور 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 قومونو یا نور مذهبونو سره یعنی په دوغونه غټ ماهیت سره یو سازمان دی چې د ملګرو ملتونو ورسته دا دویم یو نړیوال سازمان دی څنګه نشي کولای عوامل سې نشي کولای چې دغه ستونزې تدې د د د حل لارو ولټه یا د پاتې کې کېږي دې خو یو اساسي عامل ده چې په دغه هوادونو کې کوم محلي حکومتونه یا خپل مليو حکومتونه دغه خپل د پرمختګ زاویې دی هغه فرقې نو هر څلې خپل ځان اخته دي و ما خپل منطقه کې کار کوي د مشتَرَف او اهداف لپاره دمره فراخه بودیجه په لاس کې نه د ورتل شوې په استثنا د یو اسلامي پرختیاوي بانک چې هغه جوړ شوی دی <تصفح> او په خا szczegól بانکار کې ټول اسلامی ملکونو ته حقيقي قرضي ورکوي د کومک پر سر راکوي د تعاون لپاره ورته دروازه خلاصي اوس مثلا کې 20 سال زراوخه لمه لس کال وشو چې اسلامی بارختیایي بانک افغانستان ته ویلی چې موږ تاسو ته اسلامی په هنتون جوړو لس کال کې د افغانستان دولت څخه ورنکره ځکه چې د افغانستان د یو سوسیال سياسي شخصیتونو غوښتنی داري چې هغه د عربانو نویریګي هغه د اسلامی نوم نویریګي هغه د د د سلفیت په نوم باندې دغه رقم یو کار مخنیوي کوي مثلا په دې تیرو تقریبا 10 سالو کې کومي موسسي په اندغه اسلامي تنظیم کې جوړ شي وي دي دغه تقریبا اقتصادي ټولنیزي احصایوي سړینیس ټریننګ مرکز جوړ شوې لري په انګره کې د اسلامي ثقافت هنرونو او تاریخ د سړونو مرکز جوړ شوې لري په استانبول کې همدارنګه د تخنیک اسلامی په هونتن په ډاکه کې جوړ شوی د تجارت د فاراختیه اسلامی مرکز په برعکس الدار البیدا کې جوړ شوی دی د اسلامی فقې مجمع چې په بنیملیسا تبعنی علما راټولې په جده کې دفتر لري هغه جوړ دی د اسلامی پیوستن صندوق په نامه یو صندوق جوړ ل체 د غشن اسلامی ملکونو د پاره پا د قرضو لاري هواری اسلامی په هونتن په جده نایجر کې جوړ لې یو اسلامی په هونتن په یوګاندا کې جوړ لې د دې سره په خوا کې تاسو وګورئ مسلکی مؤسسی نوری همبری هغه هم په همدغه شان په دې بنډړي 230 اسلامی کمیټه ده د کښتیو ځوانندان او د نړیوال اسلامی اتحاد د عربي اسلامی مدرسو بین نړیوال اسلامی اتحاد ده د تعاون او د خبراتو لپاره د تنظیم د ځوانانو یو ممبر دي سېله مسلمان سالون ديانو د نړیوال اتحاد د دغهمره تنظیمونو جوړولو باندې خو تر اوسه موافق شوی دا چې په افغانستان کې د اسلامي نړي سرآړې کې لګی سستري یا یو لست ولسکاله کومونستانل ته حاکمو نو د دې وزویت بالکل ځوان شو او په دې کانفرنس کې پرپسی مجاهدین را لاله تکم دولت نه او پرپسی طالبان را لیو درويشانه حرکت او پوسټ د حکومت جوړش ویری او د دې نه دا توقو کې د لچ یو شیني سیسټم ته را جوړ کړی وي نو هم په دې کې د ټولې اتکا په غربي نظام باندې کړی او په امریکای کړی او په اروپای کوله په د اسلامي نړۍ سده دې اړیکی کمزوري او د دې نه خبر چی منظمه التعاون الاسلامي سمره پر مختهونه کړی سمره خلک را ټول کړی سمره په یو د ستر خان کې نوې نو حقيقتي مسلې چې لري د فلسطین مسله زړه ده پاتې را چې د اوسنۍ ځنګ روان دي چې لا سلاح. لا سپدي د دې تبم راسه دي مسلو ته د دغسي یو سازمان تاسو یادونه وکړی بلابل برخو کې کار کړي دا بلابل پونتون نو یع اسلامی بنگدار یو یعنی د دغه سازمان څخه امدوغه مر ته توقع کیږي چې او یا تاسو تدا د منړو ورده دغه کمی کړن یا لاستراوړن چې تاسو یاد کړل یعنی دی یو اسلامی هیواد یو وګړي پتوګه تاسو ته د دغه سازمان دغه کړنې قابلیت قبول دي یا د منلو ورده د مانولو ورخ بالکل دی قبول ور بالکل دی خوځ په دې خاطر باندې چې زما دولت د اسلامي نړی سره کومه خاص اړیکل لري زما دولت ورته کومه خاص توجه ن کوي زما دولت ناخبره پاتې دی زما دولت د دغه اسلامي هیوادونو یو جدا لار باندې روان دي نو منګي آثار نوینو په افغانستان کې لیکن په چیرې زمنګ دولت په دغه کانفرنس په غونډه کې منځن فعالیت درلودي التناس وي ال تاسو او په خسب او په خسب تاسو په کوم اساس تاسو وایي چې نیمنګ دولت ناخبره ده یا دی بل چې په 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 علوم کې یا په جالي یا په سیاستونو کې راګیرده که تاسو د دې مثال ورکړئ تاسو خو ډیر نور هوادونه هم دي چې یا دی امریکایي دی اثر لاندي یا دی اروپا دی اثر لاندي یا دی روس یا دی چین یعنی ک چیرې مونږو ګورو همداغه وادونه په نړۍ باندې حکومت کوي نو داک آیا کې دلې <سؤال> سي جدا دي علماء لوسي چې افغانستان دی د دغه اسلامي سازمان <سؤال> دغه کوم مزایاونه چی سي هغه هغه برخان نسې واده په دې باندې چې هغه یو چا دی تاثیر لاندې دی یو چا دی سیاستونو ته تاثیر لاندې دی عمزغایو مثال سره پره وس ویلن بس ته چې د اسلامي په هنتون د پاره د لس کاله کتابه تزمکور نکړل شي هغه په دغه ځکه کار شروع کی عربستان درته ویلې چې زه د ته په د نادر خان په غونډي باندې یو اسلامي فرهنګي مرکز جوړوم ته په لس کاله کتابه تزمکور نکړل نو دا دمنه لري چې د یو اسلامي نړی سره دلچسپي نه خې ته یوازې غرب په نشه مستراونی تاسو ته یوازې ما غره د غرب خبري مهم خاري هغه په دې خاطر چې تاسو راوځه سیاسي ویرا چې ځما حکومت چا پنه کی مال امریکایان بدونه وي ما غربین په کومه دوسه کې کاش نه کې چې ته د اسلامي نړیوال سرډیر نس دیواله خاغه نه تکم اسلامي فکر خاوندې نو په دې خاطر باندې زمونږ خپلې بیمانه او دغه فکر د زو په نتیجه کې دا کار شوه کې دې شي غرب چاته نه ویلي کې دې چې امریکا څوک نه مانی کړي لیکن د بعضی سیاسي رهبرانو خپل عقیده چې کمزوري خپل چې تفکر د اسلامي نړیوال سرډیر دیواله په طرف نوزي هغه کې دې چې هم دا فکر وکي نو موږ زکه وایو چې د اسلامي بانک د اسلامي تنظیم په رابطه العالم الاسلامي د دغه رقم اسلامي مؤسساتو سره د افغانستان دیو خې د ولادت اقامت او چې ما پتیره بینځله سکاله کې کم کار دي اسلامي نړی سره شراکت باندې کړی دي کوم کار د پاره زوړ غلې ما د خپل ټول خبرې د غربي نړی سره شریکوي د اسلامي نړی سره د ډیر اجازه مان نه سلاف سره بیا تاسو ترا ګورزو تاسو مون سره اوسيږي او اسن مبارک عزیز سيپ کو منغو وایو چې د سازمان اهداف توګورو سمره دغه اسلامي هیوادونه یاد چې دغه سازمان غړي هیوادونه دي سمره دغه اهداف ته په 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 ګډه کار کړي د سیلاب څخه مخې یو لی چې د دوی د کډونو څخه راځي د هالان کې چې نور غټ سیاسي مسائل امنيتي مسائل په منځني خط کې وګوري د کشمیر مسله وګوري د فلسطین مسله وګوري د افغانستان مسله وګوري په لیبیا کې دغه مسائل ټک ټک سره آیا تاسو هم مطمئنیا چې اسلامي همکارو سازمان اګه کوم اهداف چې ټاکلې دي اګه لاسترا وړي دي یا یو مثبت یا مهم یا مؤثر رول په کې لوبوله ډېر زیات مننه زمنې کې له سلام عناث تا او سیلاب صاحب تا د دې تلویزیون کارکونکو له دې کو او اي سي په تاریخ چې باندې سیلاب صاحب بحث وکړو په اهداف او ځکه چې د لوړ اهداف او کې په هغه وخت کې په 28 سپتمبر د 19 پته کې هغه امنیتي خطرات چې موږ اسلامي نړی وګاخور ته ښکاریدل نو دیغي دی اسلامي نړی دی امن دپارټي مسؤلیت لپاره تر ټولو دی اولویت ور کړیو منګه حق توقع چې اسلامي دنیا په شمول د افغانستان چې سیلاب صاحب افغانستان ته اشاره وکړي دلچسپینه اخلي ل اسلامي همکاري او لاس سازمان سره او اسي او اي سي چې کوم توقعات کړي دل د د د توقعاتو سرسم یعنی کوم لاس رول نه لري <متحدث> پونتون جوړول ا ماغه پونتون چ باغ کی کوم پیغام دی اسلامي نړۍ لپاره موجود نه یا تخنیکی پونتون جوړول یا نوري داسي بانک یا صندوق جوړول پدې کې شک نشته چې هم دغه پروسی او دغه وړی وړی پروسی تاسو وی دی پدې کې اداري رامنځته سوي دي اوګانون رامنځته شي وي پدې کې د زراعت او اقتصادي اقتصادي ثبات لپاره د اسلامي نړۍ لپاره پدې کې پراخ پراخ پروګرامونه تنظیم شي وي اماد خپل باندې او اي سي ام دیتنه د پرې کول سوي دا هم تر نړیوال يو ان يا يونايټيډ نېشن چې مونږ ورته وایي ترې غوښته تاسې ته مستقيم من لاندې دا نړیوال ناظم متحده ایالات مونږ کور چی په نړی باندې د نړی نظم د دې پلاس کېږي او marked کوم دغه ریجن یا دغه کوم انتقاج جغرافیه کی وایسي فعالیت کوي چې آسیا او مثلا عربي هوادونه دی ويشته او د امریکا او امریکا کې اوس یو د دې خپل اولویتونه دوی تعریف کړي دي تفهیم کړي دي دغه سره خپل ګټي له نور سره نړیوال سره مثلا د عربي هوادونو سره د امریکا د روابط او باندي خپل بانداسي یعنی دا ټولو معلومات اچي دي, دي د دي اړیکې روابط ډیپلوماټیک اړیکې سیاسي اړیکې لډیر وخت ډیر محکمه دي او د سر ډیر لوې لوې معاہدات او پروتوکولونه سیوی دي <applause> اما موږ عرب پرمینه نه متهمو چې امریکا هلته د نوی اروپا اسلامی سازمان کې دي داسیاغه کوي چې دی یعنی د حقوق در تاثیر لاندې دي چې دی یعنی ویرا او غاخ دی ووبولي افغانستان هم په مدغسی حالت کې یو قرار لري اما افغانستان او د اسلامی هوادونو لکه سوریه لیبیا او په دې کې څه هم جنګ او جګړه روانه ده هغه اولویت چي دي, اول دا دا دي, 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 دي او اي سي په اول کې سي امن په اسلامي نړۍ کې راوستل اغم تر سمغه په اسلامي هیوادونو کې امنیت نه وینو مسؤلیت نشته بلکې د هم دغه هیوادونه د متحده ایالاتو يا د نړۍوالو نظمونو تر سرپرستي لاندې جګړه روانه ده اوسم په افغانستان کې د جګړې او پای نه حال کې په کشمیر کې تاسو وګورئ سوریه عراق لیبیا او پدوه هیوادونو کې اسلامي هیوادرو کې کومه جګړه روانه ده حتی اسرائيل چې مونږ اول نو نه ساو نش پېته کې 25 د سپټمبر له ماغه څنګه مابنا اخستې و جګړه تيزه شوېده او دغه دپارک کوم اکسل عمل د اسلامي کانفرنس یا ویسی کنه دهولې او نه کوم جدي تصميم نیولې نه د ارادې نشته ده یا دوی کولای نه سي یا تاثیرات نور نه لري او باندې دي عواملی سبب لایس چې په واسیم کې یا مثلا عواملی ډېر دي اما هغه عوامل چې د جغرافي اولیتونه او جزيري فرق کوي دغه مسالونه هغه لم لټوبنه چې د عربیه وادونه لري شاید مونږ په اسیا کې اسیاي وادونه ونه لري یا <تصفح> کوم لم لټوبنه چې مونږ لرو هغه ونه لري <تصفح> بل دا چې د دې د خارجه وزیرانو کوم کانفرنسونه چې <تصفح> کیږي <كي> په <تصفح> دې کې انسجام او همهنګي دی نه لري <تصفح> د ته دی واحد کوم پیغام دی دنیا ته دی نه لري <تصفح> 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 د ټول د ټول وادونو خارجه پالیسی او ډیپلوماټیک کوم روابط چې له دنیا سره دی ساتلې دي پهغو کې ډېر لوی تفاوت موجود دی <متحدث> یعنی هغه رابطه چې له امریکای سره زم ما کومه رابطه زلره او پاکستاني ما سره ترڅنګ له امریکای سره لري په کې ډېر لوی تفاوت موجود دی <متحدث> <متحدث> حالدا چې پاکستان یو دی اسلامي مملکت او افغانستان یو اسلامي واده هغه روابط چې بیا عرب هیوادونو له دې سره لري نو دغه تفاوتونه واحد آه، آه، اواز ای یو انسجام د اهدافو پدغه اسلامي ک دي خارجې وزرانو د کانفرنس کې مونږ نې دي لیدلي دویم دو اجندا یې محمد دی هميشه په جزوي شينو بنديزان مصرفه کړيده د تروس لوي بن للي او بن للي او د اسلامي مملکتونو ترمنز څ کوم ان سي جام او همحنګي او ډیپلوماټیک اړېکونه نړی سره په کارو غربي نړی سره امریکای سره متحده ایالاتو سره تر اوسه په غو باندې کوم فکر نه ده شوی دي کې شک نشته چې دی اس پونتونو نه جوړ سيوي دي مراکز جوړ سيوي دي اداري جوړ سيوي دي پرمختګونه هم شيوي دي اما اسلامي هوادونه چې مونږ غوسګورو په دغه جګړه ځپلې هوادونه کې د دې ريجيم سکیورټي خاطر واندی یعنی د دې ريجيم سکیورټي کې هميشه تاکتیکی برخوردونه کوي نه کوم ستراتیژیک برخورد دلته مسایل سره مخ کې په څېلاب سره به ویل چې د افغان حکومت ورسره یو څو مخالفت خود یا مثلا اغه د اسلامي پونتون د پار لس کاله تیرสู่ چې دغه پونتون راسي یو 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 نقطې ته اشاره وکړي د تخلق ډارېدل چې د تو د وهابيزه مودې د سلفيزم کوم کوم مفکوره یا فلسفه چې د یا مكتب چې دا غه براسي نو کدا غه دار موجود نو وي دار نو فکر نه کوي چې یو خاص منطقي تاثیر په دغه سازمان باندې در نو همدا وجه کیدلی سي چې نور هوادونه دي چې دغه مكتب نه فالو کوي یا نه تعقیبوي هغه ته دی یو یو قسم ته دی یو گوخ په توګه باندې دغه سازمان ورپیزندل سي ما <applause> مرکه شروکه چې وایسي د تاثیر لاندی یو سازمان ده چې تر اوسه پوری اسلامي نړۍ حکومت او وقوت اندرلود غي تر اوسه د هیتسمه اورتلري <applause> اما د افغانستان دی وهابیزم خبره به و سهمدای اسلامی پونتون مخکې د بنسټبر په ننګرهار کې کوله سکه د وهابیتي دشي مسله وای زه فکر نه کوم چې د مذهب په نام باندې په افغانستان کې کوم مخالفت تلته موجود وي من که په خوا هم دلته جګړې سوي د مذهب په نام باندې نه شي وي دلته د اهلی تشیع او اهلی تسنن په نام باندې نه شي وي وهابی په نام باندې دلته کوم غنډې شي دا فکر او دا وهم په دغه منطقه کې موجود ده اما په افغانستان کې دروسته د نفوس نه ده کړی کې مونږ سوم دی اسلامی پونتون بنسټبر په ننګرهار کې کوله زومې دواره م چې دا غو دي اسلامي نړۍ تر پورې به تر پوهنتون هم دغه هم دغه شيڅه کې افغانان تي د داوود لري دویم دا چې دی مونږ جګړې چې دلته شوې دي هغه کې سیاسي ملاحظات او دی سیاسي رقابتونه په اساس باندې سوي نه دی مذهبي نو زه فکر نه کوم چې دی وهابي دی فیک وهابیت فکر په اساس باندې افغانستان دولت مخالفت کړی افغانستان دولت هم په هغه حالت کې قرار نه لري چې دی خپل صاحب دی تصمیم وي من غم پغم ريجيم سيكوريتي کي قرار لرو <محن> او من هميشه ل حوادث او واقعاتو سره تاکتي برخوردونه کي دي ستراتيژيك برخودم نه کوي پدې کې شک نهسته چې لس کال ډيره او د مودې د پېټ پونت تم ځکه ورکرسوي وي او کومې د لچسپي چې توقول افغانستان له دولت جي دي او ایسي له طرفه کېږي هغه باید په خاطر ستونزه ته اشاره وکړل د فلسطین او کشمیر او منځني ختیځ او نور اسلامي هوادونو کې چې ا یو خپل افغانستان کمشخلي دي د ته تاسو اشاره وکړله کله چې خړي هم د دوام کوي نو د د د دغه سازمان دغه موجودیت او یا کار او یا موثریت ترخ پر پختنه لاندې نه راوځي دا اوس هم تر پختنه لاندې ده په افغانستان کې په د اسلامی هوادونو کې چې هر اورځ من قرباني ورکو هر اورځ د مو د اقتصادي بي ثباتي خاطر واني سياسي بي ثباتي خاطر واني منګ دی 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 یو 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 لس شدید تهدیداتو سره مخامخ <متصف> یو زمنګ په خپلوا منافی وباندي پردوی جګړوي پردوی دي, دي منافی ودياره به هم د اسلامی وادونه د قرباني په توګه باندې دي څخه <متصف> <از> استفاده سوي دي <متصف> نو متاسفه نه اوس هم د یولو سوال ده چې اسلام وایسي یعنی په پزوح باندې دلالت کوي منګ توقو له وایسي څخه د ټول اسلامي نړۍ هم دا وچه هم هم ده هم ډېر مشكلات چې مونږ امکان یې درلود او د امکان په صورت کې مونږ دا لیدل چې همدغه حالت په منځ تر ازي دغه درفکولو دپارټ بو وای سيپانه اتکا کړو د دې د مننه عزيز سيپ استيلا صاحب تاسو ته راسو چې رې مونږو تاسو وای لچ ډېر کارونه کړې دي آفدا آفدا آ آ آ آ که موږ دغه د دوي یو د 17 اهداف څخه داو چې د تعلیم په برخه کې او د ټکنالوژي په برخه کې به همکارۍ کوي او یا پنګاوونه وکوي او همدارز خو په برخه کې کو وسو ګورو د اسلامي نړۍ کې 500 دکتورا د کال تولیدوي د دکتورا لرونکو افراد کوپېنګ کې 30000 د کال په انګلستان کې 15000 د کال یعنی د یوهواد اغه تناسبیه اغه تم چې وګورو هم اغه څنګه چې لازم ده د تعلیم او د تحصیل په برخه کې اغه سي لاستراوړن لاستراوړن نه درلودي دی. یو بل اهدافي د دی یو غټ بازار د اسلامي هیوادونو یو غټ بازار تولیدول یا جوړول وو پاره کې هم دوی پاتې راغلي دي نو مونږ څنګه وایلی شو چې اسلامي د همکارو سازمان دي دغه یو سازمان وی چې د اسلامي هوادونو ترمنځ دي هغه شی چې د وسني اثر یا د وسني نړي ضرورت دی پاماغه اجنډا یا پاماغه پالیسي دی روانو سیږي او مونږ دی وایو چې اسلامي همکارو سازمان پر اختیار سره ډېرې لاسراونې درلودلې دي ایا موږ د دې سره حساسیت لرو چې ولیدی کې اسلامي تکیه ذکر دي نو دا یو ناکام څنګه زم دي نه ایا دم ملګری ملتونه چې اسلام پرورس تړل شي ونه دي او د ټولي نړۍ نمائندگان پکې ناسي خو په ټیرو خکو ګورو سه او په حساب سه لابس دلته دлта اوه او ملګری مليتون په سیریا کې دخل دي په فلسطین کې دخل دي په ټولو مسایلو کې دخل دي اسلامي سازمان یواد یو پا پاسي گی یو یو اعلامیه خبره کې دي دي غندن یو یو شی وران دي کې جلسې یو کې جدا بکاو لس کال په 2014 کې پالیسی جوړه سه ل چې لسکالو کې بمګه د دا کارونه کو هغه شیان تر کومه حدا پوري سوی دي یعنی دسی واضحه او خاره یا رول یا موثر رول چې دي داسې کومه د خبري اجازه راکړي مهرباني سره ګری ملتونه د اغم را پدېږي د اغم را غړو هوادونو د اغم را مجلسونه چې دی, دی لري هغه رقم د امنیت شورا لري یا هغه رقم امکاناتي په لاس کې دي آی هغه په کوم پروژه کې سره کامیاب شي ويري چې اسلامي کانفرنس یا اسلامي تعاون تنظیم بکین نه انده اقلش تنخلې چې تنخلې نشته نیده ناکامای سبب ګرځیدلې هغه نه نشته نخو ستا په افغانستان کې شتنه لري چې یو نه ماري په افغانستان کې 15 کال په سرباني ناس سره تله کومه کوميابې پروژه راوړې ده ته کوم ځای کې امنیت راوستې ری ته کوم ځای کې ستا د استقرار او د سبات نه دفاع کړې ده او یې کامیاب کړې ده یراقه وبشتن لري یراقه تیکاتیک کډ د نړیوال ګرم ملتونو د غلطو سیاستونو دلاسو سورییې تیکاتیک کډ په څو ملکونو تقسیم کړل نهفوسی ورته تقسیم کړل خلک سوریایاني په څکه خيارات تکینول دا, دا, دا خبره د اسلامي او د غیر اسلامي نه د وسایلو د طرز تفکر د مشترک ایجنډا جوړولو ده زبده ته دا ویما چې په تعلیمي لحاظ باندې دوی د کال سو سبې دي خلک فارغ کړی یا ندي په واځي عربستانم د اوس اویا سره سودین په امریکا کې پیژدي اخلي او په سودي کې هم اخلي دانه چې دی باید د واځي په خپل <سؤال> وطنونو کې پیژدي وقلی نو ارزسیده چې د دغه ملکونو دغه 532 چې دی خپل داخلي ستونزي لري په کودتاګانو مصرفو په داخلي جګړو کې مصرف شوی دی د خیراتونو خلکو لوټ کړی دی د سرمایې خلکو لوټ کړی دی د تیل خلکو په زور وړی دی د دې دلته خپل ملکونو کې د حکومتونو د بیری د غربيانو د بیری بینړيلي مؤسساتو د بیری د غافونو ډاکټر ته هم خلکو نشي وځوله دا سیبینی چې د خلیج د غسو هوادونو چې تیل لري سرمایې لري په څومره لنجو کې ګرځي او څومره دنیا ورتستر کې خښې کړې دي په یو شکل په بل شکل باندې ګواخي بل خبره د سیاسي مشروعیت ته په ټوله اسلامي ملکونو کې په ډیرو کم هوادونو کې با د حکومت ته رسیدل د قانوني چوکاټونو دلاري نشوي وي په ډیرو کمو کې به د حکومت مشران د خلکو په فقخه باندې ناسوي نو هغه خلک چې په رهبرۍ کې واقعي نهستي د حقیقته لې شخصي مختنی د حقیقي شخصي ځایي فرقې حریف <حق> په لاره پاتې ده هیڅ شینانه قربانی نه د وطن د بادینه نه د قوم د پرمختګ نه نه د خلکو ری تعالی <سؤال> نه نه د خلکو سیحت نه نه د مشترک بازار د جوړولو نه نه د داسې تعاون چې د اسلامي ملک ترمنځ کمس کم کمج کم مننسابات دغه غربینو دغه بي ځای تشويق چې بعضي ملکونو سره کوي زپي خاور ته بي ويزینه شماتلې چې زما خپل از مکر از خپل وطن دې زما او سره د اویا کالونه لنج په دغه ځمکه باندې چې دای خلک کړي پرته ده همدارنګ من یو اسلامي ملته بي ويزینه شوتلې نو داخو یو څه موږ داخلي د ملکونو خپلې نشنالیسټي نشنالیسټي سیاستونه دي چې مونږه پرمختګ او یوالي ته سرنه پرې خې بل د سیاسي ستون دي چې دغه ملکونه خپلو کې سره وران دي په غیر قانوني لارو باندې حکومتونو ته رسیدلي دي په زور ناشتي خلکی وجلي چې کله کړه دي د دیکتاتور شکلونو باندې حکومتونه کنټرول ساتلي او زنده کړی دي خپل ولوسونه نه هلتې د بین المللي اسلامي اهداف ته کله پام دي دا کار په افغانستان کې دي دا کار په ایران کې دي دا کار په ټول عرب نه ډېر کشته دي د ټول اسلامي ملکونو کې دي نو دا ناکامي د سند دي د تنظیم ناکام شوېਰੇ بل کې دي هوادونو داخلی سیاستونه داسې سی دي چې هغه یو مشترک ګروپ ته اجازه نه ورکي چې هغه دې فرمښتغو کوي بیا څنګه ورته بیا لوي لسوب بیا څنګه ورته بیا لوي رقم کړه کې چېن حالت کې په دغه رقم ضعیف او نظامونو کې لا بیا هم د تنظیم قوی دي چې هغه د فقه او مرکزی دفتر لري اسلامي بانک لري په هټونو نه جوړي کومکونه د شاګردانو سره کړی سکالرشپونه ورکوي دا د د سلورو پنځ جمل کونه کې اسلامي پوهنتونونه، تخنیکی پوهنتونونه، د علم او اکاډمیک مرکزونه جوړلې، د سپورت مینانانو لپاره د مشتراک لوبود لپاره تنظیم جوړلې، نو دغه په دغه رقم هیوادونه کې چې اته سلوي ښکاره کوي چې هغه په خپلوا کې سره اختلافات یې ټولله مخ په سرحداتو یې جګونه دي، په ځمکه یې جګونه دي، یو د تیرو د کوید خاطر یې عراق په کویت حمله وکړه. نو دغه رقم لنجمنه منتقه کې چې د دې د تنظیم من هيسي تنظیم وسه کامیاب دي. ز دا رقم تجربې ته په خسترګه ګورم ده به دورم تقویشی نورو بودیځ ورکړل شي نور ورته چانس ورکړل شي چې خلک سره راټول کې تنظیم کې ګناه نه ده د سیاستونو د هوادونو د چی سره نفريدي خلک یو د ستر قانع په امداغه هوادونو د چی تنظیمي جوړ کړی د سیلاب سره محترم معنی امداغه هوادونو د چی تنظیمونه جوړ کړی د یو هدف لپاره ګډ اهداف د لپاره جوړ کړی چې موږ ستونزه به نه دي موږ ستونزه به سم نه تي موږ ستونزه په نړیوالو مسایلو کې دخالتي اشتراک وي یو شریک په توګه باندې باید د سازمان عملو کې نه چې یو د فقې مسایل د خپل کې حل کړي الهمرواندی علم او تعلیم او تربیه هم روانه ده یوازې نظامی قوت نه لري دوی ته به دغه نظامی قوت اجازه کوورل شو یو مشترک فوضی اسلامي ملکونه لخه جوړ کړي شي او ټول ملکونه په خپل تنقاوور کې خپل اسکر په یوه ځای کې کړي نه ز فکر نکړه چې د اسلامي هوادونو د خارجي قوت ته ضرورت شي چې د 1.8 اشپګ مليارد د نفوس په سر باندې کمنګ د هر ملک نه د هر میلیون په سر باندې 1500 نفر راولو نه همنګ شپګ لک نه نفر اسکر جوړولې شو چره وله ځکینو د دبن د دتور اسلامي ملکونو دفاع کیږي ک داخلي کې ملانجي په خپل حل کاول شي لیکن دا, دا چې اسلامي هواده نه په خپلو کې سره نختی په خپلم به سارګان حیران دي چې څنګه خپل امنیت ساتي گاونډي خلکو کې سره بل سره وران دي نو د تنظیم ګنابه نه وي نو ملکونو د دا داخلي د ریاست امنیت څخه ساتنه کوي لابسه بیا ولاندا دملورو بیا هم تاسو ته راګرځو قدر منو چې د ولاندا دملورو بیا هم تاسو خدمت بیا هم خر اغلاست ته سیلاب صاحب ک تاسو بیا هم راسو تاسو وای چې کسوږي اجازه ورکی نو اجازه معنی دا چې دا د یو چا د تاثیر لاندې اغه د تاثیر گزاره نقطه سوق ده مرجي سوق ده امریکا اروپا ملګری ملتونه سوق دي چې دوی ته اجازه ورنځو د یو اتونوم سيادي خپلواکي ادارې په توګه باندې رامستووی دا اجازه به سوق ورکی دوی ته اندغه هیوا دونه چې تاسیس کړی ده دوی باید د تبا کو روس پاري دې پری دې چې خپل کار پر مخ باندې بوزي وسایې د ملګری ملتونو د امنیت شورا د پنځو ملکونو تاثیر لاندې نه <تصفح> <تصفح> پا ده د ټول ملګری ملتونو د دې غزورواکو د غټو هیواډونو تاثیر لاندې نه دي همدارنګ ریکاپ ملګری ملتونو باندې خپل پانه د شپې د شپې نیمځاکې همدارنګ بارابستان رو لوی همدارنګ وې توکی لوی همدارنګ وې پاکستان لوی اندایې هغه ګوري د پاکستان په خاطر باندې چې په هندستان کې د وینې مسله میدونه مثلا معنی نه دي تر اوسه هندستان د اجازه نه ده ورکوړي چې په دغه تنظیم کې لري غړې ته و بخلي نو پاکستان نه په هندستان کې مسلمانانو ته اندازه زیاتې دغه اشاره نه دي چې واقعي به دغه منتفق هم دغه ملکونه دي چې خپل داخلي ګډت هم ګوري چې ولي دلته زه تاوان ډیرو کوم ولي کم کوم په دې خاطر باندې واښ نه ورکي په هغه سبب باندې چې لازم ده بودی جنور کې په هغه سبب چې لازم ده چې دې بحث په دغه کې برخه والی یو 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 قرباني ته غړی دي ډیره مانا سه لپاره بیا هم تاسو ته راغورم ډیره ځات مانا سه بیا هم تاسو ته راغورم عزيزي صاحب کومغو ګورو د اسلامي همکارو سازمان په ملګرو ملتونو کې هم غړی تو بلري دیو پنځوس هیوادونو یو سازمان ا څنګه نشکوالې چې په امنيو شورا کې د یو ویټو یا د رد هغه کوم صلاحيت چي دا سره د دغمنه زواک او یا قدرت لکه مخکې چې سمره دوی وسایل لري یا د نړی دوی سلنه نفوس تشکیله وي د د ویټو واک اخستو کستوند سوه دمدغه اختلافات مخکې سیلاب سي ورته یادونه وکړله اصلا د پښتون سپ زه فکر کوم چې مخ کې اشاره واسو چې ایا موږ له دې سره حساسیت لرو چې د اسلامي لفس سره غلیدل عدالت ته حساسیت خبره نه ده دلته دی کفایت خبره ده <applause> <applause> اسلامي کانفرنس یا د او اي سي چې د موږ د کفایت په اساس باندې د ارزی وی کړی او نن می دلته مقایسوی چې موږ د ملګرو ملتونو سره دی وایسي مقایسه کوم مقایسوی با سم نه ده ملګري ملتونو هغه څه توقع چې په جهان په ساته ژوند کې ده هغه نتر کیږي یعنی د مخبه په عراق باندې جنگ حمله کول په افغانستان باندې حمله کول د ملګرو ملتونو خاموشي او بیا پوغوه کې دي د امریکا یعنی د ملګرو ملتونو د پریک خلاف فیصله او هغه په تحملول موږ هغه یا چاغه کفایته دي اما و ای سی دی حساسیت خبره د اسلامي نه بلکې بي کفايتي خبره ده دي تا خبره چې د اسلامي هوادونو مابين کې خپل منځ کې شخړې دي سوال اصلا دا ده چې یو اداره د همکاريو یو اداره را مست شوې ده سازمان را مست شوې ده ولې شخړې نسی هواروله او اهداف کوم بدی کچيري کچيري په جغرافيو يا په خمزکو يا په ختنو باندې داوي نوځه فکر کاوه چې دا دی او ماخه لدی چې ملګری ملتونه په دې کې مداخله وکي او ایسي بای خپل په دې کې مداخله کوي دی خشونت ته تهدید دی جګ ماخېنولې وای د اسلامي هوادرو مابین کې خرابې ترامسته کوي مشخصه واهده ایجنډا یو ته جوړه کوي او یو پلیټ فارم باندې ټوله اسلامي نړۍ درورې وای چې بیا په هغه وخت کې په یو ان کې ما وتا دی ویټو خبره کوله بل نن پاکستان په اسلامي وایسي کې غړیتوب لري زه هم لرم ازما مملکت زما از دغه جغرافیه ازما افغانستان تر ټولو سخت سخت شدید تشويش لري مداخله سره له همدغه او اي سي لغړو هواډونو سره لري له ایران سره لري له پاکستان سره لري له همسایه هوډونو سره له موږ له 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 دوه هوډونو سره موږ لرو د دې معنی دا ده چې او اي سي هغه ظرفیت او کیپسیټي په ځان کې نه پیدا کړی چې د اسلامي هوډونو د همکاریو سازمان یا د همکارۍ د د تحدید پر نه همکاریو باندې تغییر کې نور جيوګرافي او اي سي باید داسې یو تفهیم کړي هوادونو په مابین کې چې جيوګرافي نه د تهدید او د جګړې بلکې د همکارۍ دغه جيوګرافي د همکارۍ یو مرکز وګرځوي په دې کې د هر هواد رول او کریکٹر مهم دی کچيري دغه سازمان لکه مرکه چې اشاره ورته وسو چې اجازه نور کول کیږي خپل غړي دي نور کوي دي معنی دا چې خپل باندې دا غړي په دې باندې قانوني دي د سازمان دي کفایت ولري چې مونږ هغه باندې بین المللي ایجنډا خپل مخ باندې بوزو یونایټډ نیشن کې دی او آي سي سترڅو متحد ایجنډا نیوي په داخلي کچ باندې دي هغه ستراتیجی سيدي اسلامي هوادرو په مابین کې ډیپلوماټیکي اړیکې اقتصادي اړیکې ټیکنالوژي اړیکې دا تر جور نسی په پانتنون وباندي هغه پانتون چې په اسلامي نړۍ لپاره کوم پیغام نه لري پهغه وباند نه کیږي مونږ ویلي دل چې مکتبونه فارغ مکتبونه انسټیټیوونه په پانتنونوږي فارغ سيږي کومه غلطي پاليسي دغه سازمان لخوا یادادي وایسي دغه لخوا کومه غلطي پاليسي یعنی د دې عمل سيوي دي چې دغه سازمان دغه سي کوي په پالیسي خبره نه ده دی پاليسي خبره نه ده دی پالیسی د تطبیق خبره ده په کاغذ کې شې موجوده په کاغذ کې ډېر خشيان مواد موجود دي دی. ډېرخه دیرخ... پهغه کې ډېرخه محتوا دي موجود ده د دی ډېرخي پالیسی وی لري په کې هیڅ شک نشته اما کفایت کاري نه لري تر خپل تر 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 نور تر سایه لاندې ده هغه هوادونه چې د خپل غړي بولی هغه هغه په خپل باندې باندې ورته قاله نه چته یو په کفایت سازمان پتو کوم دا هغه دي غړي توپ ته حاضر سي منګه دی اسلامي لړۍ دی انسجام لپاره دی مشترک او منافيو لپاره دی مشترک او تهدیدات مشترک پای تشخیص تفهيم سي دغه دی پار باندې للي مشترک اجنډا پای جوړسي او دا دی فشار په توګه په ټولو هوادونو باندې باید ومنل سي زپوست دروغه وخت پورې ضرورت نه لرم ما خو فكري انسجام ندراوسته <applause> <applause> هغه داکټوراش تل اسلامي پونتون تفارقه کوي هغه دی ملت ته دی د نړۍ ته دی اسلامي نړۍ ته دی پیغام لري ومو کو ډاکټرا له رو په ډاکټرا د ډاکټرا هم لرو پونتنون هم لرو اما دي بین للی اسلامي فکر نه لرو منګ هغه واحد ایجنډا أو تر اوسه پوری نه ته جوړ کړی او هغه تر هم نه جوړ کړی سپېڅلې باندې اسلامي هوادونو کې امن راشي او یو په بلکې مسایلو په مسایلو کې مداخله و نه کړی او د نوري دنیا لپاره دی به مشترکه ایجنډا وله په داسې حال کې چې ته خپل په ابهام کې کې قرار لري ته په داسې حال کې چې خپل ځان کې خړل کېږي خپل ځان کې د سخت مخالفتونو سره لاس او غریوانی تل نوري نوري نړۍږي او له هغو هوادونو لکه افغانستان مظلوم غونډي هواد چې خاته و کولري چې د امریکا څخه خلاص و واخلاله پاس خلاص واخل او تراس وایسي تراس داني صحت ولې عربو ته نكي داني صحت ولې ایران ته ولې نكي دا داني صحت ولې پاکستان ته ولې نكي دا ټول د دې په کې فایتي باندې دلالت کوي زه تر هغه وخت پورې سيدي وایسي مشترکه ايجندا په 1990 په 1990 نشته کې پنځويستم دسمبر کې سپتمبر سپتمبر کې د دې ايجندا څوا د دې د یو اکسل عمل په توګه باندې راوځي کېدل او دغه بیا ورسته د مسؤونيت اسلامي نړۍ ساتل امنيت راوستل بی او روس ته همکاري اقتصادي دي بی او روس ته تعليمي تحسيلي او ټکنالوژي دي نو ته هغه لومړي ټوبونه سدهغه یو عمل پون په نتیجه کې د اصل عمل په توګه باندې ترا پورته سي پدوره غټ قوت باندې او په دور غټ نفوس نفوس چې تل لري یو اشري شپږ میلیارډ ته نفوس لري دې باوجود ته يعني نن پتي باندې مصرف هي سما او ټکنيكي پون ته جوړ کړی هوادونه ته په ویناو کې لکه په پراته دي د ريجيم سکیورټي خواته لری دي هرڅوک ته ژوند تضمین او مسؤلیت حل تنه لري طيب عزيز صاحب کوته دلته غورو کچیر ته د تاثیر خبره هغه هوادونه غریب هوادونه چې निजामي قدرتونه لري یا وسایلونه لري هغه کې دې یو چا تاثیر لاندرا سي قدرت منګ دي اسلامي همکارو سازمان دغه تشکیل غورو رهبری غورو دغه چې هغه د اسلامي نړۍ هغه کم باقدرت هوادونه چې دي هغه اړوي د <متحدث> دوی رهبرۍ پر مخوري څه فکر کوئ دوی هم د چا دې فشار لاندې دي بالکل هڅه استعماله نړيواله نړيوال ناظم متحده ایالات <متحدث> او بغیر بنړی وروسیه د چې هغه په ملل المتحد کې د دیبیټو صلاحیت لري په ملل المتحد کې په خپلوا باندې مخ کې چې انقلاب صاحب اشاره ورته کړ په خپل اسناد په غو باندې امضا کوي ا عین حال کې هغه د مونږ په وایسي کې کوم قرار لري هغه یو خاص پروتوکولونو په نتیجه کې د دریم دریم کلاس خلق دي نو د هیڅ وخت غو خپلوايي نه لري وایسي اهداف یې نه کو وایسي پالیسی صحی ده محتوا ډیر او بهترین محتوا ده دیدي اما پیغام په عمل کې دی په اسلامي نړۍ تنلري او د انسجام لپاره دی, دی درو سوري په پو بېک فائتي باندې دي ټول عوامیل دلاله ډیر زیاته مننه سیلاب سے کومغو وایو چې په نړیوالو مسایلو کې یا خپل د اسلامي هوادونو چې کوم د غستونځي دي دغه وایسي چې غړې هم د ملګرو ملتونو د دغه اسلامي وادونه د دفاع لپاره سوره غکورتکړي د راغ پوراند باندې دوی کوم عکس العمل خوده لیدي د کویت پوراند باندې دوی کوم عکس العمل خوده لیدي یا هم د امسالو ها نو په کوم پلیټ فارم باندې دوی دغه یو غکورتکړي چې لمس یا احساسي دا ښه دایمي پورته شوي دي هم د غولنې غټ چې د مسجد اقصا په مقابل کې ټول مسلمانان په یو د سترغان راټول کړي دی یا ول نه غغو دغه احساس کی خوده لسه بله نعم خبر اږه چې ته د غک د عملی کولو لپاره کوم وسایل کوم میکانیزم لري ته څه لري چې ته پغې باندې یو غک پورته کې به عملی کی ته په کوم زور باندې د کوم اسکر او د کوم قوت په ډاډ باندې تکول شي چې ورسې د یو ملک په تویش ته د اسکر به ته د ملک نه وباشه یا د حمله په دي ځای مکو یا د جنگ و دره دا د سیف تنظیم دی چې اصلي هن لري دا خالصاله تنظیم دی لیکن نورو جوانيب فرهنګي اجتماعي کلتوري دي ټولو کې کار کړلې په اقتصادي کې لکه دا چې د توور خبره راشي ټوپک خبره راشي د عسكر خبره راشي نو خوده سره نشتري شینشتري نه غوې د بې کفایتۍ خبره نه ده د دغه ملکونو د عمومي سیاستونو د چې د د یو چان نويره پزړکه حاصل لري د هغه د خاطر د انه کې انشې کولای شي په آزادانه شکل په مستقلی شکل باندې خپل ملکونو کې تخپلوا خپل ملکونو په منځ کې د اسلامي هوادونو په منځ کې حرکت سره وکړي ما خبرو کړل چې سیاسي رهبرۍ د ټولي اسلامي نړي په استثنا ده یو څو ملکونو چې البته یو څو نسبی هغه خلک خپل سیاسي فکر کې خپلو سیاسي تصمیمونو کې مستقل وي خپل خواخا باندې به تصمیم نيسي اکثره سیاسي تصمیمونه د دې اسلامي نړي چې دي اغه بل ځین کټین پیسیو دي او د شپې ورته په وق کی ساندري وي دي نو تر سو پورې چې په سیاسي رهبرانو کې دا و احتیاپ اندازه شي او دې دغه دا شیون مانی چې موږ د خپل آزاد اسلامي خود مختار هیواد په حساب دلت ژوند وکړو نه به د وایسي باندې هم تاثیر ورغږي که د دا یو جوړ شوی تنظیم دي دا چې د ورته اجازه ورنکي د ورته وسایل ورنکي د پری نگري دي وته بعضی موضوعګان وړاندن کی هغه د خپل چاته ویل شي د زن په سال تکینه د کوم زور په اساس د خبره او کې نو د اسلامي ملکونو د سیاسي رهبرانو زاویې فرقي د دوه عقيدي فرقي تو دو دوی د دو غرب سره او د شرق سره انډیوالیګانی فرقې زېدا نه وې مته چې ورشي د غرب نه ازان راوس کوي بل چې سره شاته کې نه ټوله دنیا دی او بل سره راکړه ورکړه لري خلک دی او بل سره تعامل لري لیکن دا څه نه دی چې هغه د غرب په خاطر باندې ټول اسلامي نړۍ باندې چلی پاکش کی او د یو واج ما هغه د غرب پلیټناتي چې وسه بابا غوښې ډوډې راځي دا دا زتا وایم چې په سياسي ادارې کم د سياسي تنظیم دو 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 نه دومره زور غواړي او تاسو په خپل ملکي رهبر دي نه شي کولی چې د ولایت نه والی پاسې دي زنوتې هغه تکینه د ورزيد د د بل ملک سبا د سیسنګ ویلې شي ست پاسه دي د کی د عسكر مراور ته په خلاص کې د لاس کاله او سال وی ښ کال یو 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 کمزورې هه وا چې اقتصادي اقتصاد لپاره د نظام لپاره کمستون چې شتون لري په افغانستان کې هغه ته په کتو سره دا د لګستون منوي او تقابل به لګر دروستي پختری په توګه باندې زلالس محترم کو تاسو راته وای ک چیرې د غ سازمان اسلامي وه دونه د دو اوسري ناورین څخه وشتل غواړي سبا ای دوکي دې بعد مشترکه اسلامي قوا جوړه کی دې بعد نور د خپل ولسون ته رجوع وکي دا دیکتاتور نظامونه باید نور عقل پیدا کی خلکو ته اجازه ورکړي چې خپل مشرق په لارهبری په خپل افخاوټا کی د ژوندۍ حالت نه باید ولسون راوځي او چاغې نورست راوټل او قانوني او د د حقوقي او د خلکو په خواخه باندې نظامونه جوړ کړل شوو به کولی شي چې موږ سره خبرو وکړو اوس چې دلته نظامونه خپلې غوښتنې دي سیاسي مديران خپلې غوښتنې دي په پچا نه او شهنه او د جمهوريان خپلې غوښتنې دي انتخاباته په خپل خواخه باندې سرخی جاليکې او ځان ته مشروعیت ورکوي او یا یې سمو د خلکو حکومتونه تمديدي په داسې حالت کې وایي چې هیڅ هم نشي کولای ډیر ازياته مننسالهاب سه محترم ډیر ازياته مننه ا جی صاحب سرنګ د سازمان په د نړی په سیاستونو کې او یا په دغه اوزا کې یو بریالي رول تر سره کول سي اول دا د چې زمنګ زوف یعنی چې څنګه مخ کی اشاره واسه چې موږ عالم نوسل ریکولای <متأكد> زمنګ زوف هم د او اي سي به کفایته وا چې افغانستان په هر وخت کې تنه پرې نه وي نه یا افغانستان بلکې نور لیبیا سوریه او عراق چې وګور همداغه لوبي کړی دي مونږ تر هغه پوري چې مخ چې چې د خپلو د اسلامي هوادونو ترمنس یو ټینګه همغږي رانیشي او مارکی چې مونږ اشاره واسو چې خپل منځونو کې شخړې لري تعدادونه یو بل باندې تورونه لګوي دي خپل ماناده دا چې او اي سي یعنی هیڅ بکفایت اداره نه او خپل ملګرو ملتونو په سازمان کې ماره هوا د بیل بیل اهداف لري بیل سیاست لري بیل سیاستونه لري بیل پارلسي لري نو البته دا غیر اغه ستا او د مونږ اوس تلته څنګه وختنه لرو زما ولانديس به او اي سي ته همداوي چې تورتول ته مخه اسلامي وادونو ته مشترکه ايجندا به جوړسي سي دي بين الاسلامي وادونو ترمنس د سياسي او اقتصادي سبات ترمنست کول د لپاره د بای تفهم ولري <applause> دویم په هوادونو کې چې د نورو اسلامي هوادونو کې مداخله کوي چې مونږه شاهدان یو <applause> اغه باندې فشار راوستل چې تاسو د مداخلو مخه ونیست او د مذاکرات <applause> او اقتصادي باندې لکملګري ملتونه چې زما فکر کومه کچيري د سياسي او ډیپلوماټیکو فشارونو په نتیجه کې او مذاکرات او په نتیجه کې دا مشکلات حل شي او له هغه منابع اوجه چې مونږ لرو په اسلامي دنیا کې ځکه خیر لرو لوغو چې په سالمه توګه باندې استفاده وسی نو موږ به निजामي قوتونو ته ضرورت هم نه کو پیدا چموږ निजामي نزا ځواکونه لرو په <تصفح> निजामي با ځواکونو باندې پتو په کو باندې دنیا نه ساتلې کیږي د دې مذاکراتو لاله لريږي 함داغه کوونه شي خپل منځي مشكلات حل کې ډېر ډېره من عزيزه سلامات قدرمنو لیدونکو داوه د نن ورځي د خبراوني موضوع او د پاغه اړه د موږ د ملمنو نظریات تر بیا لیدونکو پلی او بخون کې خدای سپارم دا الله پامه